مینه که جنگ د څه شي سره له مړۍ سره منه وایي ستا په اننګو کې د خپل زړه د وینو رنګ وینم ای زما د کلي مړې مینه کې د جنګ وینم ستا د بزغلي تخمونه خوار نیکه شیندلي دي هر ماشوم نیالګي ته یې د زړه وینې ورکړي دي ما مې د ورور سرې وینې په خاورو کې کرلي دي چا چې د ځګر غوښې مرمیو کې پیلي دي خو تا له تورو خاورو سره ګوتې خوږې کړي دي تا زما شهیدې وینې خاورو نه زبېښلي دي نمیگیره سرای من خب باز من میگم خراب نشه خب صحیح بباشه صحیح تا له تورو خاورو سره ګوتې خوږې کړي دي تا زما شهیدې وینې خاورو نه زبېښلي دي دا هماغه وینې دي چې څانګو ته ختلي دي هر څاڅکی یې غواړم امانت یې مې سپارلي دي خو ته رنګ وهي رنګبازې په رنګونو کې د رنګ وینم ای زما د کلي منې مینه کې د جنګ وینم کله به دې غوښته خېشاوت چې مځکه سخته ده کله به دې کود غوښته چې زر کوئ ناوخته ده باد ته به کږه شوې وي د ملا مې نرۍ لښته ده دا پېغلوټی حسن مې د خپل تقدیر له بخته ده خوشې زما پلار دې که زړه ستا پورې تړلی و ستا د غوړېدو لپاره یې هسې زړه خوړلی و دوی به نازولې چې د څانګې څه سمسوري سي لوڅ سر لوڅ ټټر ته د خوارانو د سر سیوری سي خو تا بازاري پېغلې زه تللی په بازار کې وه ستا نیت لاله پیر نه د خلکو په ازار کې وه ای کنچنۍ پېغلې دا د څه نازنی رنګ وینم آه زما د کلي مړې مینه کې د جنګ وینم لښته وي نیشه سوې د لمرینو درو ناوې سوې ګل شولې غوټۍ شولې نازونه وداوې سوې ستا ښایسته ځواني ته د ګلونو ونې مړاوې سوې غټه شوې بالغه درنه هېره غیاوې سوې اوس نو د خپل حسن په رنګونو غولول کوي خوار به د خدمت کا د مړو به مړول کوي ډوب یم په حیرت کې ځان د څرخ کې ګیچو منګ وینم ای زما د کلي مړې مینه کې د جنګ وینم ته د اسمان ستوری شوې ځړېږې پاس په لوړو کې کله سره ځلېږې کله پټه پاڼو خړو کې زما د وصال په تمه وینې وچې کړي دي ګرد چاپېره ګیر یم د روزګار په تورو لړو کې بیا دې د ښایست او حسن غږ تر ښکته تللی دی بیا زما د مینې رقیب چېرته درته غلی دی پټه یارانه ده پټه خاندې ورته پاڼه کې غلې غلې شنه لوپټه لرې له خپل ځانه کې بیا رقیب غالب دی نه وفا او نه د ننګ وینم ای زما د کلي مړې مینه کې د جنګ وینم ته د سرمردۍ په هسکو مځکو کې حاصل شولې لاړې تر پنجابه د پردیو د محفل شولې ته د ګلشکنه نسپرستو د خوراک شولې تورو ګلفروشه خودغرضو ته په واک شولې چاک زما هم زړه سه لکه ته چې په زړه چاک شولې بیا خونریز ماښام کې د شفق لمنې رنګ وینم ای زما د کلي مړې مینه کې د جنګ وینم پاتې شه همدلته چې وښو لاندې دې وساتم مه ځه چې د سترګو تر بڼو لاندې دې وساتم ورکه بازاري چمک د خړو کلیو ناوې شه دې سپېرو چیرلو ټټرو ته غار د غاړې شه نه ولې شوې خفه راځه وښو لاندې دې نه ساتم د دې غمجنو سترګو تر بڼو لاندې دې نه ساتم ته مې لکه زړه زخمي ګوګل پورې تړلې ته راته له بلې هرې ګټې نه منلې ته مې د تجار تېرو پورونو ته ساتلې ته مې د لور چیرې لوپټې نوي کولو ته ګټلې خو خپلې بېوسۍ ته مجبوریت خوني پلنګ وینم ای زما د کلي مړې مینه کې د جنګ وینم لاړې زمانې د عمر نیمه پېړۍ تېره شوه هغه پخوانۍ د رنګ او مینې دنیا هېره شوه څنو ته دې ګورم پخوانۍ نڅاوې نه کوي مخ چې راښکاره کړې هغه رنګ ښکلاوې نه کوي خس وې چې بوډۍ شوې نور مې زړه درزاوې نه کوي نه ښکارې بازار کې اوس د لارې په سر پټه یې نه ګل د سرحد یې نه سرداره نور د کږ پټې یې راوړې وکیل خان خو یارانه د تجاران کوي ناوې د باغوان چې غلبازۍ د دلالان کوي ګوره چې نن لارې په بازار کې خرواري شولې په بیه د شلغمو او کدو خریداري شولې هر کبر همداسې تجار دی کبرجن وکړو
هر پنجابي ګاګ دی معامله کې دروغجن وکړو خو خیر زه هم یو پښتون یم په اسانه خلاصېدی نه شي څاڅکې مې د وینو په ارزانه رانه وړی نه شي وبه دې ریشه باسم له بیخه چې بیا شنه نه سي بیا د دلالانو په کاذب غرور نشه نه سي را به وړم تنکي ګیلاس ستا تشه به پرې ډکه کړم هره یوه ونه به د زړه په وینو غټه کړم بیا به د خپل زړه وینې ګیلاس کې را څرګندې کړم بیا به د رقیب ناولې هیلې را بربندې کړم او بیا به یو ځل بیا هم یو ځل بیا هم د خونریز ماښام شفق لمنې رنګ وینم ای زما بېځایه هڅې مینه کې د جنګ وینم مننه تشکر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غزل کوم بتستعینی بی اختیار میدان خارا پناسته په ولاړه حسنداره میدان خارا زرغونې منظرې دي ځای کړي په سینه کې هم رنګارنګ میوې دي وفاداره میدان خارا هم رنګارنګ میوې دي وفاداره میدان خارا زیات ښکلي دي باغونه د مڼو په هر چم کې زیات ښکلي دي باغونه د مڼو په هر چم کې هم ښکلي زردالو لري خماره میدان خارا کناک د کالو دي هم توتان پتا کشته دي کناک د کالو دي هم توتان پتا کشته دي د ګلاب په شان سندل ګل لري ګلزاره میدان خارا ته سپینې واورې دې پردې د غرونو په سرو دي زمزم غوندې اوبه لري شاهکاره میدان خارا زمزم غوندې اوبه لري شاهکاره میدان خارا ځوانان دي با احساسه دي په تا باندې ډېر ویاړ دي ځوانان دي با احساسه دي په تا باندې ډېر ویاړ دي ځان درته ورکوي ستا لپاره میدان خارا ځان درته ورکوي ستا لپاره میدان خارا ستا نږدې به وي لیکونکی قلم لاس کې تل به لیکي ستا نږدې به وي لیکونکی قلم لاس کې تل به لیکي دا ستا داسې یادونه ډېر بېشماره میدان خارا د توجه څخه مې ونړئ مننه په جنګ د ترامشه په دعوه در ترامشه هېواد د ځل بیا به نه جګړه در ترامشه هېواد د ځل بیا به نه جګړه در ترامشه ستا له سپېڅلې ارادې نشم قربان جنابه ستا له سپېڅلې ارادې نشم قربان جنابه درنه هېر نشي د شهید لالي بچیان جنابه په وچو زخمي شونډې مسکا راوله په وچو زخمي شونډې مسکا راوله ښه دې ساته د کمکي زړه هر یو ارمان جنابه د دې وطن هره کوڅه او کلی تا ته ګوري د دې وطن هره کوڅه او کلی تا ته ګوري ګوره چې نشي دې پوښتنې ترې روان جنابه ګوره خیانت درنه ونشي زما ګرانه یاره ګوره خیانت درنه ونشي زما ګرانه یاره چې په محشر کې به دې نیسي تر ګریوان جنابه د ګران وطن آبادولو ته دې ملا وتړه د ګران وطن آبادولو ته دې ملا وتړه د آرام ساته یې پرې نږدې دښمنان دناوه ماشاءالله ستا له سپېڅلې ارادې نشم قربان جنابه درنه هېر نشي د شهید لالي بچیان جنابه باری سیرت له شاعرانو یوه هیله کوو چې یو غزل ووایي ځکه نفر زیات وي هغوی ته بیا نوبت نه رسېږي دا یوه احترامانه هیله کوي زار شم لتانا یا رویح پاتشا زار شم لتانا یا رویح پاتشا درزم بگرانا
یاره ویښ پاتې شه او نن درته خپلې مجبورۍ وایمه نن درته خپلې مجبورۍ وایمه خفله مانه یاره ویښ پاتې شه خفله مانه یاره ویښ پاتې شه یو ګاونډی دې هم آباد نه غواړي یو ګاونډی دې هم آباد نه غواړي افغانستانه یاره ویښ پاتې شه او وطن دې ونیو ډېر ښه دې وکړل وطن دې ونیو ډېر ښه دې وکړل خو طالب جانه یاره ویښ پاتې شه خو طالب جانه یاره ویښ پاتې شه اول د هر څه نه دمخه د مدینې د جانان تلپاتې نه هېرېدونکې سوکاله عالمینې محبت خوند و نصیحت څخه ډکه ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت دی له السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د 22مې مړې ګل مشاعرې ته د راغلو مېلمنو ته ټولو ته ښه راغلاست وایم په خیر راغلی بیا مو هم مبارک شه د ټولو داورانو په اجازه او مولوي صاحبانو په اجازه غواړم یو وړوکی غزل ستاسو درانه چوپړ ته واورم وای حیران ناست یم تېر وختونه یادوم حیران ناست یم تېر وختونه یادوم وخت راکړي سببونه یادوم بسم الله الرحمن الرحیم د تاسو په اجازه غزل دی وای زما روح دی زما ځان افغانستان زما روح دی زما ځان افغانستان پرې قربان شمه قربان افغانستان او د کافرو اشغالګرو جنګ جګړو نه د کافرو اشغالګرو جنګ جګړو نه خدایه ساته په امان افغانستان او له اټکه تر پنجابه تر لاهوره له اټکه تر پنجابه تر لاهوره د رسیږي ستا اجل دی خراسان افغانستان او سر بایلو د سر په بیه په سرو وینو سر بایلو د سر په بیه په سرو وینو تل ساتلی مو وطن افغانستان او سپین بیرغ سپین طالبان سپین مو مشران دي سپین بیرغ سپین طالبان سپین مو مشران دي و چې خوند پیدا کړی زموږ ګران افغانستان او بل شعر ته چې وایي یا زموږ په قسمتونو کې څه چل ده یا زموږ په قسمتونو کې څه چل دی او یا د ارګ په دیوالونو کې څه چل دی پاکستان ستا پاپورو کار خراب کړو و ایران ستا کیکونو کې څه چل دی د توجه نه مو مننه مړې ګل ټولو ګډونوالو په اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو انشاءالله چې ټول به جوړ او روغ او د صحت جامې به مو په تن وي نه لګېده رانه ورک دې حق ګویان د زمانې چېرته تللې بزرګان د زمانې رانه ورک دې حق ګویان د زمانې چېرته تللې بزرګان د زمانې هر طرف ته مې نظر ورپسې وکړو هر طرف ته مې نظر ورپسې وکړو پیدا نه شول هوښیاران د زمانې چېرته تللې بزرګان د زمانې د ابي غور په عزت سیری روان ده د ابي غور په عزت سیری روان ده خاموش ناست دي مؤمنان د زمانې چېرته تللې بزرګان د زمانې فلسطین کې ماشومان په ژړا سره دي فلسطین کې ماشومان په ژړا سره دي فتوانه کوي شیخان د زمانې چېرته تللې بزرګان د زمانې تش پر نفو تر جنت تش پر نفو تر جنت شي خبردار دی وی صوفیان د زمانې چېرته تللې بزرګان د زمانې زندانونه په مومنو خویندو ډک دي زندانونه په مومنو ویده دی لازمیان د
چیرته تللي بزرګان زمانې د ناهید په وینو لیک ستومانه د ناهید په وینو لیک ستومانه چې راویښ موشي ځوانان د زمانې چیرته تللي بزرګان زمانې رانه ورک دي حق ګویان د زمانې چیرته تللي بزرګان زمانې